الله حضرت حسن بصری رحمه الله فرمائی چې لا اله الا الله دا د جنت قیمت دی. حضرت حسن بن مالک رضی الله عنه څخه روایت دی چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه چا عرض وکړي چې ای د الله رسوله د جنت هم یو قیمت سته؟ نبی علیه الصلاة والسلام ارشاد وفرمایي چې و د جنت قیمت څه دی؟ هغه لا اله الا الله دی. عزتمنو مسلمانانو، د کلمې شریف ډیر فضیلت راغلی دی په احادیثو کې. نو پکار دی چې هر مسلمان که سهار او که ماښام دی پر خپل ځان باندې لازم کړي چې کلمه شریفه زیاته ووایي، ځکه چې انسان د کوم شي سوچ زیات وایي د مرګ په وخت کې به هغه سوچ پر ده باندې ښکاره کیږي. که څوک د کلمې شریفې عادت جوړ کړي نو د مرګ په وخت کې به د ده پر ژبه باندې کلمه جاری کیږي. نو پکار دی چې موږ او تاسې سوچ وو په کلمه شریفه کې او پر خوله باندې جاری وساتو. که څه کاروبار کوو، په دکان کې ناست یو، د هغې سې روان یو، پر لارې باندې پر ژبه باندې د کلمې شریفې ورد زیات وکړو، بیا به انشاءالله تعالی زموږ او ستاسې خاتمه پر لا اله الا الله باندې کیږي. او بل څه کوچنۍ خبرې شروع کوي نو د مور د پلار دپاره پکار ده چې دغه کوچني په خوله کې اول لواره کلمه شریفه ورکړي، په کلمه شریفه باندې د ده د خبرو شروع وکړي، چې دی د کلمې شریفه باندې شروع وکړي او عادت یې سي د هغه کلمې